بسم الله الرحمن الرحیم. سټوډنټس نن به موږ ډیسکس کوو زموږ سره د ویکټر چپټر نیکسٹ ټاپک او هغه د ایډیشن اف ویکټر بای ریکټانګولر کمپوننټس. موږ لاست لیکچر کې ریکټانګولر کمپوننټس کړي، اوس موږ ډیسکس کوو ایډیشن اف ویکټر بای ریکټانګولر کمپوننټس. ما د دې په ډیفینیشن کې لیکلي چې د ایډیشن اف ویکټر بای ریکټانګولر کمپوننټ مینز د دې مطلب دا دی to add the vectors چې لاول به ته vector plus کې and their components او بیا د دې component به plus کې. From the given figure, two vectors a and b are shown in the figure. Addition of vector by rectangular components وایي چې ته به لاول vectors add کې and their components او بیا به د دې components add کې. ګورئ ښه، زما سره دا یو vector دی a، دا یو vector دی b. زه ایډیشن اف ویکټر بای ریکټانګولر کمپوننټ په رولز باندې زه دا بی ویکټر روغ رالم او دلته یې لګوم، دا بی ویکټر مې ولګو او بیا به زه یو ریزلټنټ راکم. د دې مطلب به وي چې ما دا دوه ویکټرز پلس کړل. ټیک شو، بس یې چل وکړو، بی مې راواغست دلته مې کېښودو، فاینلي ریزلټنټ مې ډرا کو، دا هغه ریزلټنټ دی. نو چې ریزلټنټ مې ډرا کو نو ما په دې ځای کې دا ولیکو چې A برابر شو د B. دا خبره ما داسې لیکلې ده، ګوره ښه. In figure 2 they were added by head to tail rule and in figure 3 the resultant is drawn. ما دا خبره وکړه دا دوه ویکټرز دي، ما B راواغسته، A د پاسه مې کېښودو، ریزلټنټ مې وله ډرا کو او ریزلټنټ برابر شو د A پلس B. نو په فیګر 3 کې ریزلټنټ برابر شو د A پلس B. اوس ګورئ ښه، دا فیګر نمبر 3 دی. اوس دې ته ګورئ وړو، ما بیا سی چل وکړو، ما د دې A ویکټر کمپوننټس جوړ کړل. دې ته مې ووی AX، هغه دا شو. د دې B مې هم کمپوننټس جوړ کړل، د دې A مې داسې کمپوننټ جوړ کړ، دې ته مې ووی AX. د دې B مې هم کمپوننټس جوړ کړل، دې ته مې ووی BX. او د دې ریزلټنټ ویکټر چې کوم کمپوننټ دی هغې ته مې ووی RX. نو دا RX برابر شو د AX جمع BX. دغه شانتې دلته مې ولیکو AY او دې ته مې ووی BY. نو د ریزلټنټ نه دی، دا ریزلټنټ د بس راشي RY. نو RY برابر شو د AY پلس BY او RX برابر شو د AX پلس BX. دا ما دلته وکړو، دې ته وګورئ ښه. د A نه مې سټریټ لاین ډرا کو، ایرو هیډ مې ورته وکړو، ما دا دی شو د AX کمپوننټ. او د B نه مې سټریټ لاین ډرا کو او ایرو هیډ مې ورته وکړو، دې ته مې ووی BX کمپوننټ. نو دا د AX جمع BX، دا دواړه چې راجمع کړي نو دا د ریزلټنټ ویکټر X کمپوننټ دی. AX او BX دا د ریزلټنټ ویکټر X کمپوننټ. دغه شانتې د A نه Y کمپوننټ راغی او د B نه Y کمپوننټ راغی، دا دواړه چې پلس کړي دا د ریزلټنټ ویکټر Y کمپوننټ شو. نو ما دلته دا ولیکلی RX برابر شو د AX پلس BX او RY برابر شو د AY پلس BY. ټیک شو، دا ما د دې ځای نه ولیکل چې RX برابر شو د AX پلس BX او RY برابر شو د AY جمع BY. اوس R په خپله د څه برابر دی؟ R په خپله برابر دی د RX پلس RY برابر دی. ټیک شو، R په خپله برابر دی د RX او پلس RY برابر دی. د دې RX په ځای باندې څه ولګوه؟ AX پلس BX. د دې RY په ځای باندې څه ولګوه؟ AY پلس BY. نو دې ته وګورئ، دا زموږ سره هغه ویکټر پلس شو، په داسې طریقه باندې پلس شو چې کمپوننټ یې د کمپوننټ سره پلس شو، X د X سره او Y د Y سره. The magnitude of vector can be written as، د دې ویکټر چې ته میګنیچیود معلومې نو داسې د دې مطلب شو چې دا ساده سکیلر پاتې شو. نو موږ انډر روټ والو، په کمپوننټس باندې سکویرونه والو. ټیک شو، دا دی په دې باندې سکویرونه واغستل. نو اوس R is equal to AX plus BX whole square او AY plus BY whole square. نو دا ستا سره هغه مکمل ریزلټنټ ویکټر دی، دا یې هغه میګنیچیود دی. The angle of the resultant vector can be calculated as angle به څنګه کالکولیټ کې y کمپوننټ راواله په x ډیوایډ کړه، نو y د دې برابر دی او x د دې برابر دی. ټیک شو، نو دا زموږ سره څه شو؟ انګل شو. دا زموږ سره اصلیت کې د انګل معلوم شي، د دې ریزلټنټ انګل کالکولیټ شو. اوس دا خبره یاد وساتئ، په دې طریقو باندې یوازې دوه نه، موږ دلته کې دا هم کولی شو چې RZK موږ دا هم کولی شو. دغه شانتې ګوره دا شو AX پلس BX پلس CX چې په مخه باندې ځه، دغه شانتې AY پلس BY پلس CY پلس DY. په دې ته هر څومره ویکټرز ایډ کولی شي ښه.
دغه شانتي دلته کې ay پلس by پلس cy پلس dy ډیوایډډ بای پلس cx پلس dx هر څومره ویکټرز ما خو دلته دوه وکړل خو ته ډېر هم کولی شي. اوس دا خبره یاد وساتئ که نه چې چېرته ستا سره د x او د y کمپوننټس دواړه پلس وو نو که ستا سره 45 ډګري راله نو ته به یې ډرا کوې 45 که 60 ډګري راله نو ډایرکټ به یې ولیکې 60 ډګري او که ستا سره x ماینس او y پلس وو که x ماینس وو او y پلس وو نو دا به د x او 80 نه ماینس کې مطلب ستا سره فرض کا 45 ډګري راله نو ته پیسې چلو کې د 180 نه ماینس کې نو انګل به څومره راشي 135 ډګري نو دی به د دې ځینې 135 ډګري جوړوي. دغه شانتي که فرض کا انګل زما سره 45 راله او دواړه کمپوننټس یې نیګیټیو نو دا به راشي 180 پلس 45 د دې نه به څه جوړ شي 225 ډګري نو 225 ډګري به د دې ځای نه راشي. دغه شانتي که په دې کوادرنټ کې انګل و ته دا کالکولیټ کړې نو ته به بیا د 360 نه ماینس کې په دې باندې یو کوېسچن دی تاسو وګورئ. دا زموږ سره کوېسچن دی دې ته وګورئ ښه. کوېسچن کې وایي find the angle of A is equal to I minus J with the positive x axis. د I minus J د positive x axis سره کالکولیشن وکړئ. نو ما واغستو I minus J ټیک شو ساده مې د ټینجنټ فارموله راواغسته دلته پلس دی او دا ماینس دی خو په ټینجنټ کې دننه تاسو پلس او ماینس مه لیکئ د میګنیچیوډ 1 دی جما 1 ولیکو د میګنیچیوډ 1 دی جما 1 ولیکو دې نه راغی ټینجنټ انورس 45 اوس ورته وګورئ چې x a plus یا y minus نو دا کم کوادرنټ دی دا کمپوننټ shows that the vector lies in the fourth quadrant او په فورث کوادرنټ کې فارموله ستا سره 360 نه به انګل ماینس کې نو دا رااله 315 ډګري د دې مطلب دا دی چې ما ته کوادرنټس وایي چې ویکټر دلته پروت دی اوس په دې ځای کې خو د 0 ډګري او د 270 په منځ کې دا بلکې 360 ډګري والی نو په دې ځای کې خو د 270 او 360 په منځ کې انګل دی 45 پکې نشته نو ما کمپوننټ ته وکړه ما فورث کوادرنټ ته نو چې کله مې دا ماینس کړو نو ما ته خو چې دا انګل 315 ډګري دا ولې موږ ټولې زاویې فرام د پازیټیو ایکس اکسس نه معلومو all angles should be measured from positive x axis ټیک شو په فزیکس کې د نیگیټیو اکسس نه کلکولیشن نشته وړو دا زمونږ د انسر دی ښه